اوس بیا ها موږ به راشو موږ به یو ریکټنګل ډرا کړو د بلاک لپاره زه د سیلینګ لایټ ډیزاینینګ کوم که نه اوس لومبي د دې د ټاپ ویو یعنې ټاپ ویو نه ډیزاین کوم نو هغه بس داسې راوالم چې لیټ سپوز 10 انچ او 10 انچ موږ سره یو بلاک مطلب 10 انچ د هغې پلیټ دی پای کې زه ډیزاین راولم اوس د دې نه ګوره آفسیټ مې ترې واخیستو 2 انچ دنده رالم 2 انچ خو ډېر زیات شو دا 10 انچ نه یې ډرا شوي وو زما په خیال دا کم ډرا شوی دی صحیح دی سلام 0.5 پته دنده راشو صحیح شو 1 انچ پته راشو صحیح شو که نه اوس به مونږ راشو مونږ به دې په سینټر کې یو لاین ډرا کړو داسې او مونږ به سی کمانډ راوالو سرکل کمانډ او مونږ به دې ځای نه یو سرکل ډرا کړو دا به دلته ټچ کړو داسې او مونږ به دا اریز کړو نو که تاسو نارملي وګورئ نو یو سیلینګ لایټ چې کوم دی هغه تاسو ته د بره نه داسې ښکاري مطلب دې ته لاندې نه وګوره تاسو ته داسې ښکاري ټیک ده که نه بل د سیلینګ لایټ خپل پلیټ راځي پای کې دا فکس کړو اوس زم یو خو سیلینګ لایټ ما سره دا شو ټیک شو اوس یو چې کوم دی نو ما بل زه ویم چې دې د فرنٹ ویو نه زه ډیزاین کوم چې لکه دې ته زه په داسې باندې ګورم دا ماته څنګه ښکاري نو زه به ګوره ایل کمانډ راوالم لاین کمانډ زه به دلته راشم F8 به پریس کوم لاین به سیده شي د دې او فرنٹ ویو ویني سر معمولي به ښکاري که نه لکه تو ته داسې وکړه د خېټه مې داسې ښکاري ګوره داسې آفسیټ راوالم فار ایگزامپل 1 انچ زمونږ د دې دا پلیټ سایز راغی 1 انچ خو ډېر غټ دی 0.5 پې والم که نه صحیح شو مطلب دا پلیټ په داسې باندې دا 0.5 راغی صحیح شو که نه بیا لاین کمانډ زه راوالم د دې ځای نه یو لاین دې سره اټیچ کړم د دې ځای نه یو لاین بیا دې سره اټیچ کړم داسې ټیک شو بیا زه چلو کوم بیا زه زیډ انټر کوم او دې کې دنده راشم داسې آفسیټ کمانډ راوالم 1 انچ د دې طرف نه راشم دنده او 1 انچ د دې طرف نه راشم دنده ځکه چې 1 انچ نه دنده بیا الایک جوړ شوی دی کنه او د دې د میډ پوینټ نه زم چې را د لاندې راغلی دی انچې لاندې راغلی داسې نو اے آر کمانډ راوالم په دې ځای کلیک کوم په دې ځای کلیک کوم او په دې ځای کلیک کوم او زه دا اریز کوم انټر دا مونږ سره د دې ویو راله 0.2 چې کوم دی زه والم او زه دې کې دنده لاړ شم داسې ګلاس ویو مې شو کړه که نه صرف ټیک شو زیډ انټر دغه شانتې ما سره لیټ سپوز یو بلب دی صحیح شو نو ګوره هغه بلب څنګه ډرا دی هغه زه سرکل راوالم کلیک وکړم لیټ سیز 1.5 انچ یو سرکل زه ډرا کوم داسې صحیح شو که نه په هغې سرکل کې زه آفسیټ راوالم او 2 انچ دنده راشم سوري آفسیټ راوالم او 0.2 دنده راشم او بیا آفسیټ راوالم او 0.2 بیا دنده راشم صحیح شو مطلب دا لومبې لاندې هغه بلاک شو بیا پکې داسې بلاک راوتو بیا هغه بلب جوړ شوی ټیک شو که نه اوس د دې چې کوم دی فرنٹ ویو زه ډیزاین اخلم نو هغه زه داسې واخلم چې زه ویم چې یاره مونږ سره یو لاین کمانډ دی او داسې راغی او هغه مونږ سره راغی 1.5 نو مطلب 3 انچ ټوټل که نه آفسیټ ته والم او زه چې 0.2 د دې نه زه لاندې راغیم لاین کمانډ راوالم او د دې ځای نه لاین داسې ډرا کړم انټر کړم او بیا د دې طرفه لاین راشم داسې دې سره انټر کړم د دې نه آفسیټ والم 0.5 دنده راشم زه 0.5 به راشم خیر دی او لاین راوالم د دې ځای نه کلیک کړم دا دې سره داسې اټیچ کړم
صحیح شو بیا ته افسټ راوالم 0.2 ته بل لاندې راشم او دا لاین بس دې طرف ته داسې ایکسټینډ بوزم مړه خیال دې وکړو ټریم کمانډ راوالم او بیا ته افسټ راوالم 0.2 بل لاندې راشم او ای ایکس سره ډبل انټر کم کراس کیږي داسې که نه نو زه به یې کراس کوم نه زه به یې دې ځای نه په داسې سټریټ والم او میرر به والم په دې لاین به کلیک کم که نه انټر به کم او د دې د میډ پوینټ نه به دې طرف ته میرر کم داسې ټریم کمانډ ګورئ دا ټریم دا ټریم دا ټریم دا ټریم मतलब को तो गोरे ना काइंड ऑफ होल्डर शो Oh, yeah. उस गोरे लाइन कमांड रवाला होल्डर ना सॉकेट लाइन दे वाला 0.5 डेढ़ घट ते खोजा एनी हाउ 0.5 सही था और ये तरफ तरह और बिया में जदीना द मिड पॉइंट ना यो लाइन ड्रा को लेट सपोज द बल्ब रागले दे से 3 इंच पूरे लाइन रागले दे ऐसे ठीक शो जी रजिस्टर और ये तरफ माने रालम 0.5 एंटर 0.5 डेढ़ ज्यादा लाइन कमांड और पदी तरफ माने रालम 0.2 एंटर और लाइन कमांड पदी तरफ माने रालम और ये सर कमांड बराबर यो खुले چې تاسو لایټ ډیزاین زده کو کنه صحیح شو ډېر فنسي لایټ هم جوړ کړه صحیح شو اوس دا سلور سونه ما سره کنټرول ا سره ما دا ټول سلیکټ کړم رالم بلاک ته انټر چې کله بلاک ته راغلم دلته ما ورکو بل سلیکټ آبجیکټ سلور وړه شوي دي که نه اوکې شو ډبل کلیک بل اپ کولی شو اوس زه دا غواړم چې زه دا داسې راولم چې ما سره یو شو کېږي او دا نور نه شو کېږي خبر زموږ هغه راځي په هغه ټایم کې نو دې له به زه ورکړم دا ویزیبیلیټي پیرامیټر څه او دا به زه ولګوم چې کوم ځای کې زما پکار دی لکه لیټ سپوز په دې ځای کې پکار دی اوس به زه راشم په دې ویزیبیلیټي پیرامیټر به ډبل کلیک کوم نو ما سره ویزیبیلیټي سټیټس راغله 1 2 3 4 څلور سټیټونه یې سره نو زه به دې ځای کې څو سټیټه جوړ کړم یو جوړ دی که نه دویم دریم څلورم اوس به زه دې هر سټیټ له نوم ورکړم رینیم سیلینګ ټاپ لکه سیلینګ ټاپ کې دا شو سیلینګ فرنٹ بل اپ ټاپ بل اپ فرنٹ ټیک شو صحیح اوس به زه راشم دلته کې به زه د سیلینګ ټاپ سلیکټ کړم اوس به سیلینګ ټاپ چې سلیکټ کړم دې کې دا آیکن نه دی میک انویزیبل په دې به کلیک کوم او په سیلینګ ټاپ کې به دا او دا انویزیبل کوم په سیلینګ ټاپ کې به صرف دا کوم ټیک شو دغه شانتې به راشم سیلینګ فرنٹ ته نو په سیلینګ فرنٹ کې به انویزیبل باندې کلیک کوم او دا به انویزیبل کوم نو صرف دا پوه شوې هر یو له دا اکشن ورکړي